زړه ستړی ژوند به څنګه تېروم د زهرو ګوټ په خوند څنګه تېروم اخر د ډېرې مجبورۍ له وجې د زاره چاو د غریبۍ له وجې په بې ضمیرو یې اندامونه خرڅ کړل او په چای خپې به چا لاسونه خرڅ کړل وایم نظم عنوان دی مجبوره پیغله نظم عنوان دی مجبوره پیغله په ګلدرو کې لوبېدلې پیغله د پښتون کور کې اوسېدلې پیغله تل د حیا څادر په سر یې وړلو لکه د پیو سپین بشر یې وړلو د خاندان د عزت خیال یې ساته له هر چا پټ خپل سپین جمال یې ساته په تناره به یې ټپې کولې ماښام به نیا ورته قیسې کولې په زړه یې ډېرو ارمانونه خلکه بیخي نه و خفګانونه خلکه په تناره به یې ټپې کولې ماښام به نیا ورته قیسې کولې په زړه یې ډېرو ارمانونه خلکه بیخي نه و خفګانونه خلکه یوه ورځ دوی کره کسان راغله څه پیغلې راغله مشران راغله دې د یو ګوټ نه ننداره کوله او د مېلمنو یې اندازه کوله دې د یو ګوټ نه ننداره کوله د مېلمنو یې اندازه کوله بس اخر دا چې دعا خیر وشو په خوشحالۍ وشو په خیر وشو لکه سپوږمۍ یې مخ رڼا کوله او دې شهزادګۍ به دا دعا کوله لکه سپوږمۍ یې مخ رڼا کوله او دې شهزادګۍ به دا دعا کوله چې خدای ټول عمر مې ښه وساتې د ګناهونو نه مې ته وساتې څه موده پس دا شهزادګۍ واده شوه ښکلې ګلرنګه لولکۍ واده شوه د خپل خاوند به یې عزت کولو د الله پاک یې عبادت کولو د لاس بنګړو به یې شړنګا کولو او د سر ټیکري به یې ځلا کوله د لاس بنګړو به یې شړنګا کوله د سر ټیکري به یې ځلا کوله بهر چې تلله نو پرده کې به تله هم د ټوپۍ والا برقه کې به تله د وخت تېرېدلو د وړو مور شوه د نازولو ګلالو مور شوه یکدم سړی یې په کټ پرېوتلو یکدم سړی یې په کټ پرېوتلو بس مرګي حالو چورلټ پرېوتلو غریب معذوره شو کمزوری شولو په نوم ژوندی وچ لکه سوری شولو غریب معذوره شو کمزوری شولو په نوم ژوندی وچ لکه سوری شولو په کور کې هیڅ نه و اختر راغی او په دې کمزورو زورور راغی په کور کې هیڅ نه و اختر راغی او په دې کمزورو زورور راغی په مخ یې اوښکو سیلابونه جوړ کړل بلا بلا یې پرې سوالونه جوړ کړل خدای زړه ستړی ژوند به څنګه تېروم د زهرو ګوټ په خوند څنګه تېروم اخر د ډېرې مجبورۍ له وجې د زاره چاو د غریبۍ له وجې په بې ضمیرو یې اندامونه خرڅ کړل او په چای خپې به چا لاسونه خرڅ کړل اخر د ډېرې مجبورۍ له وجې د زاره چاو د غریبۍ له وجې په بې ضمیرو یې اندامونه خرڅ کړل په چای خپې په چا لاسونه خرڅ کړل له زړه یې کریکه تر اسمانه لاړه و پریشانه پریشانه لاړه اول مجبوره بیا عادته شوله تیره بیا لا زیاته شوله د هر انسان نظر کې سپکه شوله لکه د ځمکې سره ځمکه شوله چاته د مخ د خودو پاتې نه شوه او د پاکو پاکو سجدو پاتې نه شوه چاته د مخ د خودو پاتې نه شوه د پاکو پاکو سجدو پاتې نه شوه د دنیاګۍ نه یې زړګی موړ شو د زندګۍ نه یې زړګی تور شو له ځانه یې خپله فیصله وکړله دا یې اټله فیصله وکړله نوره که مرمه هم نو مړه دې شمه د هوس تږو ته خیر پړه دې شمه خو نور د دین نه انکار نه کومه سړه به خورمه تلوار نه کومه توبه یې وویسته خو داسې شوله بیا د هر چا د سیالۍ پاتې شوله چا ورله نه چېرته خیرات ورکو نه ورله چا چېرته زکات ورکو یو خوا الله ته ملامته پیغله بل خوا دنیا ته ملامته پیغله ګناه یې دا وه د بچو دپاره د ښکلو ښکلو ګلالو دپاره ځان یې ایرې کړو له جهانه لاړه پیغله نه هره د دنیا نه لاړه ځان یې ایرې کړو له جهانه لاړه او پیغله نه هره د دنیا نه لاړه همدا نه مړه شوه چې د چا د لاسه هغه مخلوق یې جنازه ونه کړه هغه مخلوق یې جنازه ونه کړه ډېره زیاته همدان صاحب ډېر ښکلی همدان صاحب ډېر ښکلی
کرمونو کتونکو دا همدان صاحب نظم و چې کوم موږ تاسو ته ډالۍ کړو همدغه شانتې نوې نوې مرکو دپاره موږ سره اوسئ. ډېر ډېره مننه.